بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره تھرډ اکویشن اف موشن دی. نو هغې دپاره موږ سمپل داسې تیوري لیکو چې داسې اکویشن شو ریلیشن بټوین اکسلریشن ډسپلیسمنټ فاینل ویلاسټي اینډ انیشیل ویلاسټي. نو دا د اکسلریشن ډسپلیسمنټ فاینل ویلاسټي او انیشیل ویلاسټي منځ کې موږ ته څه ریلیشنشپ ښیي؟ هغه موږ 2as = a سکویر ماینس وي آی سکویر. دا ګرافیکلی وایي، تاسو پروف کوئ. نو موږ بیا لاین ډرا کړو. ګورئ انیشیل ویلاسټي به موږ د 0 نه اخلو. صحیح شو؟ یو باډي دې ځای نه لاړ او دې پوینټ راغی. نو دا فاینل ویلاسټي شو، دا انیشیل ویلاسټي شو. دې لاندې چې کوم ډسټنس دی دا موږ فایند کوو. نو دا ټریپیزیم دی. ګورئ ډسټنس کور زموږ د ایریا اف ټریپیزم برابر دی. ایریا اف ټریپیزم څه برابر دی؟ 1/2 سم اف پیرل سایډ ملټیپلایډ بای هایټ. پیرل سایډ دا دی که نه، یو بل د پیرل دی، او دا هایټ د دې منځ کې څه دی؟ ډسټنس کوم هایټ چې دی هغه دا دی. نو اوس په دې کې چې ویلیو موږ کیدو هغه موږ ته دېخوا ګورئ چې اس از ایکول ټو 1/2 into vi plus va multiplied by t. دا شو، دا زموږ صحیح اکویشن شو. صحیح شو؟ دا دویم اکویشن شو، ځکه چې اولی د موږ دغه نمبر ورکړی دی. دا دویم اکویشن شو. اوس په دې کې دې شی وکړو چې موږ به صرف د اکویشن 1 نه فرام فرسٹ اکویشن اف موشن equation of motion. فرسٹ اکویشن اف موشن چې دی هغې نه موږ د ټي ویلیو راوباسو. یې د ټي ویلیو هغه به هلته کیدو. نو هغه زموږ څه برابر دی؟ وي اے پی از ایکول ټو وي آی پلس اے ټي برابر دی. صحیح شو؟ دې برابر دی. د دې چې اے ټي زموږ د دې نه چې زموږ څخه دا ټي راوباسو، نو دا به څه وکړي چې دا وي آی به دې خوا راوړو. دا به شي وي اے پو ماینس وي آی، هلته به اے ټي پاتې شي. نو دا دواړه دا به د اے به هم دې خوا راوړو، دا به ډیویژن له راځي. نو ټي زموږ څه برابر شو؟ ټي زموږ څه برابر شو؟ وي اے پو ماینس وی آی ډیوایډ بای اے. دا ویلیو چې نه دا موږ اوس راوالو په دې اکویشن 2 کې به یې کېږي. اکویشن 2 کې چې کېږي دا به زموږ شي اس از ایکول ټو 1/2. دا موږ دغه شان په دې ترتیب کې به ولیکو. وی اپ مخکې یا وروسته دا څه مسله نشته، خو دې ترتیب کې به ولیکم ځکه چې ایډیشن دی. نو وی اپ پلس وی آی دا مې په خپل ځای ولګو، او ټي په ځای به خپله ویلیو کې ټي په ځای به دا کېدم چې وی اپ ماینس وی آی ډیوایډ بای اے شو. ښه، دا زموږ دا شو. اوس به دې شی وکړي چې دا دواړه به څه شی دا به ملټیپلیکیشن کې ضرب به کې. ګورئ داسې ولیکئ چې اس از ایکول ټو دا دواړه به ضرب کې ولیکه وي اپو پلس وي آی، دا وي اپو ماینس وي آی، دا کوم چې ډیویژن کې دی هغه به لاندې ولیکو. 2 په ډیویژن کې دی، ایم په ډیویژن کې دی. ګوره موږ دا پته ده د میث نه چې a پلس بی انټو a ماینس بی دا څه برابر دی؟ د a سکویر د ماینس بی سکویر برابر دی. دې فارمولې ته البته دا دواړه شی کې دا به دا کېږي. نو اس از ایکول ټو دا به زموږ څه شي؟ د دواړه چې ضرب شي. نو وي اپ پلس وي آی دی او وي اپ ماینس وي آی دی. نو هغه a پلس بی انټو a ماینس بی هغه فارموله ده. دا به څه شي؟ وي اپ سکویر ماینس وي آی سکویر، او لاندې 2a دی، اندر 2a دې خوا ضرب شي، دا به دې خوا ضرب شي. دا به څه شي؟ 2as is equal to vf square minus vi square. دا زموږ سو تھرڈ equation of motion. دا سیمپل لیکچر تھرڈ equation of motion. دا څه به تاسو پیپر کې امپروف کوئ. تاسو ته مې وایي چې دا درې واړه equation چې کوم دي د دې نه به خامخا یو پیپر کې راځي، دا صحیح زده کړئ.